السلام علیکم قدر منو دوستانو دا ویډیو د واده کلو کسانو د پاره دی هغه کسان چې د هغوی واده را نږدې وي دا ویډیو وګورئ دا ویډیو ماشومان مګورئ قدر منو دوستانو نن تاسو سره داسې معلومات شریکوم چې دا معلومات د واده په باره کې دي ډیر خلک چې د هغوی د واده په شپه باندې داسې غلطیانې کوي چې د هغې بیا ټول عمر هغه ازاله نشي خلاصولی ډیر زیات په تکلیف وي که وکتل شي نو زموږ ستاسو په معاشره کې یوه خبره چې ډیره زیاته مشهوره ده هغه ده چې د واده پښپه باندې خلک دا خبره ډیره زیاته نوٹ کوي چې د خزه د بکارت پرده وښليږي یا د هغې نوینه لاړه نشي نو هغه خزه پاک نه وي په دې باره کې موږ مخکې هم ویډیوګانې جوړې کړې قدرمنو دوستانو په دې باره کې ډیر زیات احتیاط نه کار اخیستل پکار دي داسې واقعیت مخې ته راغلي دي چې په دغه شپه باندې چې د ښځې وینه لاړه نشي نو ښځه قتل شوې هم ده طلاق هم ورکړل شوی ده کوره هم په سبا باندې شړل شوې ده داسې مختلف قسم واقعیات به تاسو هم اورېدلي وي نو په دې باره کې احتیاط کول پکار دي او که داسې یو کیس مخې ته راشي نو هغه د میډیکل او د علمي اړخ نه څېړل پکار دي بیا د هغې نه وروسته فیصله کول پکار دي دویمه خبره چې ډېره زیاته ضروري ده ځینې کسان چې هغوی خپلې کمرې ته لاړ شي د واده په شپه باندې نو که ښځه یې د حیض مریضه وي نو بیا هم دوی په دومره څه باندې نه پوهېږي چې په دې وخت کې کوروالې کول نه دي پکار او دوی په دغه وخت کې هم کوروالې کوي نو دا یو قسم ډېر زیات تکلیف دې حمل وي او د دې نه ډېر لوی لوی مرضونه پیدا کېدلی شي نو د دې نه هم ځان ساتل پکار دي او په دې دوران کې هم د کوروالې دپاره قدم اوچتول نه دي پکار بلکې صبر کول پکار دي چې تر څو پورې د حیض بیماري د میرمن ختمه شي نو د هغې نه پس بیا کار کول پکار دي امید لرم چې دا معلومات به ستاسو خوښ شوي وي د نورو تازه معلوماتو لپاره زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ او موږ سره اوسئ.